Today marks the 3-year anniversary of the terrorist attack at نن د کابل د هوایي ډګر په ابي دروازه کې د ترهګریزي پیښې دریمه کلیسه ده. هغه پیښه چې 14 امریکایي نظامیان پکې ووژل شول، لسګونه سخت ټپیان شول او ډیر شمیر ملکي وګړي هم پکې ووژل شول، سلګونه کسان ووژل شول. هیڅ کله دا ډول پیښه نه ده شوې. دا اساسي تیروتنه وه. سرتیري باید بهر نه وای ایستلي، سرتیري باید اخره کې ایستلي وای. They took the soldiers out first and they had a field day at our expense and our reputation. It's not even believable. آن باور نشي کېدی دا خلک څومره ناپوهه وو چې داسې کېدو ته اجازه ورکړه چې زموږ له هېواده سره داسې وشي. موږ د ټولې نړۍ د خندا شو. موږ 14 سرتیري دفن کړل. هغوی هیڅکله هغو 45 سرتیرو ته اشاره ونه کړه چې سخت زیان یې ولید. پښې، مټې او مخونه یې زیانمن شول. موږ امریکایان تر شا پرېښودل. We left Americans behind caused by هغه تحقیر او سپکاوی چې افغانستان کې د کاملا هریس او جو بایدن په واسطه رامنځته شو په ټوله نړۍ کې د امریکا د اعتبار او احترام د لمنځه تللو لامل شو. جعلي رسنۍ نه غواړي د هغې په اړه خبرې وکړي. تر هغې چې د دغې فاجعې عاملین لرې نه کړو زموږ هېواد به هېڅکله امن نه وي. هیڅوک برطرف نشو. بدترینه د شرم وړ او زما په نظر زموږ د هیواد په تاریخ کې له شرمه ډکه ورځ وه. همدا لامل شو چې روسیه پر اوکراین ورشي. پر اسرائیلو د اکتوبر د 9 نیټې برید یې موږ ته راوړ، ځکه موږ ته یې بې احترامي راوړله. موږ ته احترام نه کیږي. موږ 4 کاله مخکې د احترام وړ وو، خو اوس نه یو. زه هیله لرم چې د نومبر پر 5مه به رای ورکوونکي کاملا او جو برطرفه کړي او کله چې ما قدرت ونیو زه به د یو چارواکي څخه د استعفا غوښتنه وکړم. We'll get the resignations of every single senior official who touched the Afghanistan calamity. موږ باید د هر لوړ پوړي مسؤل استعفا ترلاسه کړو چې د افغانستان فاجعې سره ربط ولري. دا به د تحلیف د ورځې تر سهاره زما په میز پرتې وي. You gotta fire him like on The Apprentice. You're fired. You did a lousy job. You did a terrible disservice to our country. You get fired when